یو راکاګه بل راځي تو اټومیټک ګډی چور لی ډېر مشال یا عقل من ما شوم بل ته سوی دا تارې دی بلکې منډلې دی چې دا یو راکاګي بل منډې وای اے دا تار جدا کا راځه په حکم د الله چلو چور ریډي بی بی جب شي وانا کی چل دے ا دې کته دا رور مې سوي بي لاسینو کی چل دے شاته دا چې یو د صداکا کی بل منډي وای اے دا نیم جدا سب حکم د پاک رب العالمین چور تمنا نه وځه بی بی ڈیڈی داؤن وی لگی لاسونا لری کو پی تاسو بدر سی وائی لاس پا لری کو خیج خیج چل چلو یار دی کمار بندو ہے موٹر کا چل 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 میرے ساتھی او میرے ہاتھی کٹارا بھی چل یار سے کمار بندو ہے موٹر کار چلو بی بی واٹ از دا لیسٹ گڈ شاٹ علی شالی اگین اندرو اس کا کنیکشن کٹ ہو گیا میرے کنیکشن ختم شو بچے لگ رہا کا چر